السلام علیکم حبیب اړي درولو بس ببري زوي هغه پروګرام دی ولیمي ته مشیرون نو سیله به فایل پټي کې ریکارډینګ وته نوګو تاسو وګورئ یو سین ګانوسته څنګه ګانوسته هر دې ته ویډیو جوړو سلام پکې وکړه بس ستوب ته دوه سلام کو سفر ته ټول ته ګورئ سفر ته دوه سلام وعليكم السلام ها پرويز سفر ته دوه سلام وعليكم السلام موږ څه وی ولا د خوشحال لريو امين ما شري کوم مشکل څنګه ده بس خپل عربي کې پیش کې ځه وعليكم السلام خاذا مسوایا نو علاج پښول را خاذا او 5 بجې سر 5 بجې د خاذا غاده وده ده او ټول مسافر ته مو دوونو دوغون سلامونه او ډېر ډېر مهرباني السلام علیکم هر دي ډېر مهرباني ټیکنی به او کوي ولو کوي ها وګن دو خلیل بٹے دے پوری میرا کوٹی کنان دو کوٹلی خورد قبرون مقبرہ با پوری مدرسہ دو خلیل بٹی کورنو محمد خان ببرے ایزوی بولی مادا بس موشم ٹیمیر کڑے سڑے 5 بجی خالق روسی آئی تھا بلی میں کیا ذریعہ گئی ٹول مشیران راؤن دی کلی والا مشتیگاری ٹیم دے تقریباً شلے پوسا تینزا باجی دی اس مشومی تا ٹیم کام دے آزان تا نیمه گھنٹه شتا وځه په ځوان وشي په شو په پوس غار دی کلی ودو روډ دی کوم چې خلیل بغی ته راغله بلې مې ته کې ریکارډینګ کړو چې نو ته راغلی په دې لار باندې مونږ نه بابري پروګرام ترولو آرٹین کو تو خلیل پٹی لے رہا تھا پلم اوس لار غدری ده پلم لار غدری شم شو دین ده پلم کوچ ویلور دلاته وبخی ای بچلا ولو اوس از وین شل یو کارو ده پوس غار ده گل گور غار سره تو شو په بریج سي په کورتا سايډ پلا کلی کو سون وی لوړ دی دې کې ستر مزاله چې روسي کلی نو په کوریا سون یو په شو باندې وی ګروندې کامران دی وی لوړ دی څنګه کامران دی وی هغه ولیما دغه ترګه دی موزیګار او مستیم بس که سون ورور راموتی بس می ورور وختي جو پوس اس خالي غره جمع کیږي او خدای دې په خیر سره یاد ساوکی امين او څوک چې ویډیو غوړي ګوري نو بس امين موږ تر په نو دا دوا سره وعليكم السلام ها وای ګن سلام ته خیر دې خیر خیر دې څنګه دا دا وي بس شي خبره ده نو بس می او ترغلی خیر سره خدمت په کې وکړو هغه او دې کې مساله ته خوشاله کې موږ تر په ټولو ته دوا سلام چې څو دوی ویډیو ګوري او لایک یې سبسکرایب یې پوه شي او چې تاسو اړ یو تاسو مېرمن شه دا الله دې مرشه موږ تاسو په د پوری مخامخ هغه مې کلې کوټې کلان دا غلیر دا دو چې بل په دې غره کې راوتی دا مخامخ په سون روان دي ولی مې ته خو ځون کې په کیمرا غش
د ټول خلیل پټی غرونه دي. کې نوي آبادي شوي ده. خپل صفا بریج صاحب دي ایریا بس را ورسېدو په بریج صاحب دي ته. رولو محمد خان بابریا جی سے بلوڑ دے خپل بھائی ویو کی. ہاں بابریا السلام علیکم. پروگرام دے سما دی نپوتی پتیرا بالا کے خبر دے اس کو بس خیر سے مشوان بانگ نمکی بچولو کهو طول رد لیش کرده و بس سبا دی خیر سے موی دیز بیل اگر دولیم دا می پاون دیر دی بجی پستر جمعات دی و بس طولو که کنگو تا دیر دیر دواز سلام خیر دی خیر السلام علیکم. السلام علیکم. پہلا خود پیج نو ما کو وطن سید احمد شاہ افیشل. ہاں بس تو ڈر ڈر امیر بونی جی ترول ٹیم دے ویس تلو خیر دی ڈر منن او کس کو تی وی موجنا نو اینا ملا کو پی گوڑو سبو انشاءاللہ سید خود نے وی ملا کو دی یورو وی کبیر سب دی مات دی کو وی وی بجے خیر خود نے وی او سرا دی بون دی خبر نہیں شے نو جی روش ٹول روش جی ٹول ہر سڑی وی نی شی مانڈ کر دی جی تی وی او بس ملا دے طرف نہ ٹول تا مبارک شاو وعلیکم السلام. جو ڈیکوریشن نکلے تھے وہ جڑ کر والا ریستہ بندو پاس کھڑے تھے زبردست بلنے ہوتا پیستہ لے گولی تھی جو ٹیبلے لگی دلی تھی جو خالق بدی بن گئے تھا مسلمان آتے نوس تھی تھی لال سار کی جو کسون چی مسلمان روشی روٹے تھا روٹے بسو سے ہوتا کی شے کنا خیر دے وہ دار پٹو نے مسافر تا دا سلام علیکم سلام او دا اغا نو دے تر بور نہ نغا دے ولیما دے تے نو او سی کنزو باجو نہ سٹٹ کی جی تر بیگا بیگا کوئی نو بس ما دار پٹو نے مسافر تا دا سلام علیکم سلام مل کرے کو کی خبر خیر دی رونی دی السلام علیکم ما دار پٹو نے مسافر تا
تو خبر کہیں شرمیزی شرمی ہدا تو ڈیرا مہربانی خاص واڑو سو سب کی خبر ہو گئی رولی کلی نہ مبین خان مبین حال روشا وعلیکم السلام بٹی راما روشا کنا کسون رول کلی والا بولی میں تو زون حاضر کو ایسا وعلیکم السلام خیر ٹول رگلی دی بابری سے پروگرام تھا کسان مشیر ٹول رگلی دی کلی والا روک دے سنگے روک دے اکشے رگلے کا نا بالکل الگ السلام علیکم وعلیکم السلام دو ببری جی پروگرام دے تو سپرتے شاپاتا دا اللہ تعالی دے بخیر سہو کی آمین او دو ٹور مسافر تو دو کو بس میں ہن رسن جو لے اللہ دے چ دی دل کتے گسم ر دی ٹور تے اللہ خیر پیش آمین تے دو ٹور مر دوان دے اللہ بخش آمین اللہ تعالی دے ٹور پ کرن کے خوشی ہو دی گسی تے کہتا کو نی اللہ تعالی ٹور و جنا ٹور خوشی کمی ہو باقی آمین السلام علیکم میرا بھی خیر کسون لگے دی کہ بس دو لوشی موشی روین جی تے رے کی ہاں تے ویلی مخوڑا ولوا بڑا روڑ خبر پہ کیوں کہ بات ہونے لگی دے بڑی پیلی کی دیری تھی لوشی موشی کیوں گلائی مزہ تو شرمی جی امیر سے ملوڑ دے السلام علیکم وعلیکم السلام سورہ چکاتن کے ٹول تے مو تر اپنا داو سلام وعلیکم السلام دو دی محمد خان دی بابری دی زوی کبیر ودا دے ٹے پروگرام دے خلق روان دی چونکہ پتہ آگا دے سٹار ٹائم دے اندر دے وجہ خلق کام دی اور ٹولو مینولو تا سمرا چکاتون کی دی ٹولو تا چکن دے موشا رکھنا دعو سلام علیکم دی کبیر سا سما ریلیٹ یو کسون دی اگر ریلیشن شک کی دی اگر ٹولو تا موشا رکھنا ہوں براکی سلام ہے جو دے بیر ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ بھی بس ہے مجھ طرف نا کتولا تاں برگی اور یہ محمد خان فور پر بابے یہ بھی دیجی دی وزہ و لیمالا بس یہ بری پر وسائل تاک پر لیتولا دی جیسا بہت بھی بجی خیر اسا نکاو دے تو نیو رو بڑا سے یار بوسی بڑا بتلا ہے شیو تولا خبر دے کلی تولا خبر دے بوسی کسو بوری نو دیشالا بیگا دے پوری اپلوڈ شی سیاد بٹولو کا دیلی خیر اسا بیات بھی بجی ستک جمعات تا دی بیزور نمبر سی مہربانی خیر دی ہاں سنگ رول وعلیکم السلام خیر سر خیر دی شیرون ربر شروع ٹول کری بولی میں تیزوان حاضر ہوں ولی میں شروع کریں ٹیم کام دے ولی ماں خیر زیادہ شروع کی سون رجام شروع شیروان کو رول رول رو سی رو دی پلیئر سون رسی رو دی چلی وہ وعلیکم السلام جو محمد خان اس کی عہدے علمی پروگرام میں کرا بس اللہ دی قبول تو خدا دی عہدے پر خیر ہو بھائی کامیاب کی اللہ دی کامیاب قبول دی بس با خبر ہے واہ جو بس عہدے پر خیر ہو کی اللہ
او بس مې ټول طرف نه کوم چې موږ ته عمره کې سلام ہے دې ډېر غوړي تاسو سپیک سلام کوي محمد خان ببریز وید ہے بار لہر کے دارے ویلکم تھا لہر کوئی بار نہیں ڈپٹی بار سڑے خیر ملک سے ہوگا بھی ہوگا بھی شیرون نوسی کسان بس دو پروگرام ربڑی شیرون نوستی ولی ماش رو گئی خیر صاحب سنگی دارولی خیر پروگرام شارٹ کتنے والا ہے خیر بولی ماں شروع کی جی ٹیم پورا دے زید ہو کہ زید پروگرام شروع شو خیر اصلا بولی مالا گشوا سٹارٹ یو کسو سوجی دے گھر سوجی دا دے دے باپ لوڑا پے سب لوڑا شیر دے رکھ دا چاولی آگے سانس آگے سانس سوجی ہوا تو
Mazapa. They have had a shade, ugly. You took what's the other week, sir? Decoration. I started decoration. You can't do that.
وطن ډېر سمبول کړی دی. وطن خلق لگے دی ولی ما شوٹ تا اور خلق راون دی پلیرا پون دی روشی بس کم چھو کریا با خیر سے کسی بھی بخیر علی شی کیو ٹو خیرات وعلیکم السلام وعلیکم السلام خالق پور تو شروع ٹرپ وہ پہلا والا دوم ٹرپ دے دینا بات کی نہیں ویم ٹرپ لا گیا شو پہلا ٹرپ پورتا شو بڑا
السلام عليكم.